واد که خلاګانو نارغله دي بیا چې شي تازه زړی ادونه روغانی ته خدای دې سواد تراولا د سواد په بهانه او خپل دینداری لکه دانه په دام کې ټیک دی اوخره هندستان د سومنات په بهانه ارمان سراج ته بلنه ورکوما زمونږ کتي پتی بچوړی چې هغه راشي موږ سره شعرونه هم شریک کړي او بیا به خپل ایوارډ هم اخلي ارمان زه بخیر انقلاب سړی دینه مري د وخت گزارونو د جواب سړی دینه مري د علم دښمنان کپلار کیږي کمړه کیږي د علم دښمنان کپلار کیږي کمړه کیږي خو خدای د قلم او د کتاب سړی دینه مري زمونږ د وطن د بقاراس پدې کې پټ دی زمونږ د وطن د بقاراس پدې کې پټ دی چې هر سړی دې مري خو د پنجاب سړی دینه مري زمونږ د وطن د بقاراس پدې کې پټ دی چې هر سړی دې مري خو د پنجاب سړی دینه مري او د غره کې ګناهګار دې د دنیا د وخت د غره کې ګناهګار دې د دنیا د مخه ورک شي د امن او د مینې د ثواب سړی دینه مري شادی بن کا بن کا بیخی دا کدلرو کدبر دی پختانا ټول پخپل کی پشر دی پختانا د دشمن د پار رو پټو پک ولی سمرا پو سمرا نر دی پختانا د دشمن د پار رو پټو پک ولی سمرا پو سمرا نر دی پختانا پټو ډې پسې د سین نو مسافر دی پښت تکور کی در پدر دی پختانا اڈوڑے پسی دسیل میں مسافر دی پشتا کور کی در پدر دی پختانا او دا تورسر یو حق نہ منی دا سرا دا تورسر یو حق نہ منی دا سرا انکاری تری سرا سر دی پختانا او دا رائیون خائص دا دو پسر قائم دے دا رائیون خائص دا دو پسر قائم دے دا اسلام پرو خبر دی پختانا او سیرات سوال کی دزلستر گی بھی پکڑے خدای نور پر برابر دی پختانا ویر چې د قیامت تک اونو سبا کو ویر چې د قیامت تک اونو سبا کو مونږ چې بغاوت نه کو نو سبا کو تا خو مونږ په وینو لمبولیو سان چې نه پټ تک نو سبا کو ویر چې د قیامت نه کو نو سبا کو مونږ چې بغاوت نه کو نو سبا کو تا خو مونږ په وینو لمبولیو سان چې نه پټ تک نو سبا کو سادن ازون و اداگان لیه سادن رین ری خندا بوشم سادن رین سادن ازون و اداگان لیه سادن رین ری خندا بوشم جون لزک مزیخ لمچی زیس شوتل نیم چی بیا بوشم سادن ازون و اداگان لیه سادن رین ری خندا بوشم چون لزک مزیخ لمچی څه شوتل نیم چې بیا په وشم تاسو کور کې تاسو کور کې امن دی تاسو کور کې امن دی مزي کوي دلته مو دوس په وارانو کو تاسو په امر دي کې پیسې ګټي مون په سمر دي کې تاسو وارانو کو که احساس چاته کې دې د خپل بدو تنهای کې ولا ځان شرمې دو او کنه ته نه په مخونو ښکاری دلې هر یو اوس هر سړی به یو بل نه پټې دو سوچ جانان راځي راځي وای دوست سوچی جانان رازی رازی زوسر تو رای ما مونگی چتوان رازی رازی زوسر تو رای ما زمان بخمل گیڑے گیڑے زلپی پی رنگو استے رازی رازی زب سر تو رای ما مونکی چتوان رازی رازی زب سر تو رای ما وا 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 د قندهار د پیغلی چاغا ترخی بارا راغلا های های د قندهار د پیغلی چاغا ترخی بارا زمون کی زوان رازی رازی
سب سر تو رایا ماں کی چتوان رازی رازی سب سر تو رایا ماں شوی پختنو دپی وستندو پارا دا تسن شوی پختنو دا پی وستندو پارا چی باچا خان رازی رازی سب سر تو رایا ماں کی چتوان رازی رازی سب سر تو رایا ماں سر تو رایا ماں کی چتوان رازی رازی سب سر تو رایا ماں واہ واہ نمی شالون شو نمستا شڑے لمگا دیدا نمی شالون شو نمستا شڑے لمگا سر تو رایا ماں ان کی چتوان رازی رازی اب سر تو رایا ماں گٹ گٹ رن اوکے دا سب کور کبھی چیمی افغان رازی رازی سب سر تو رایا ماں ان کی چتوان رازی رازی سب سر تو رایا ماں ډیر خو ارمان جو ډیر خطا ته ایوارډ هم ملاويږي امزا د ایوارډ اوره غزو ته تل تو درګه او د ایوارډ د فارا سوکر واړو مونږه هم مشر چې اورا شنور ایوارډونه هم ورکی ډیر محترم حاجی بادر صاحب ته ولنه دا چې دغه پښتون ځوان ته حاجی بادر صاحب هم چې د کم ګون سره تعلق ساتي چې د تسنس شوی پښتنو د پیوستون د فارا چې باچا خان راځي راځي د بسرتور ایمه حاجی صاحب په خیر اغلی ستړي مشه حمزہ داجی سے کور کئی حاجی صاحب ارمان لدا تھا ارمان از خوشحال اسی لوئی زویشی تاسو ډیر زیات مهذب یې خدا آوازونه د پښتنو سره فن نه کوي ډیر زیات مننه کوم چې تاسو سره لږ نور تکلیف هم درکو زمون سره یو بل کټ پټې ماشوم چې دی سالار خان سالار خان ته بلنه ورکو چې هغه راشي او هغه دې خپل ایوارډ واخلي د حاجي صاحب د لاسه کتې پتې سالار خان بیا راشه خان او د دې تر څنګه عمران سواتی صاحب د ځان تیار ساتي سالار